د مهربان خدای په سپیشل نامه ګران لیدونکو السلام علیکم زموږ یوټیوب چینل ته درته ښه راغلاست وایم. په دغه ویډیو کې د کلاشو په ژوند باندې غږیږو، خو مخکې له دې چې دغه مطلب در سره شریک کړم، زموږ د یوټیوب چینل حتماً سبسکرایب کړئ او تر څنګ د بیل نښان هم ووهئ ترڅو زموږ د هرې ویډیو په هکله معلومات درکړل شي. چترال د هندوکش د غرونو په لمن کې د جنوب په لوري هغه شنه زرغونه سیمه ده چې د سمندر له سطحې نه 8500 فوټه اوچتوالی لري. د چترال پوله د کونړ، نورستان او د بدخشان له واخان سره لګېدلې. د چترال ټول مساحت 14850 کیلومتره مربع دی. په چترال کې ډېر زړه راښکونکي او تاریخي ځایونه دي، خو په ټوله کې بمبوریات یا کافرستان د دغه ځای د کلاشو په وجه په ګرده نړۍ کې شهرت لري. د کافرستان دننه درې کلي دي: رامبور، بریر، بمبوریات. په دغه درې کلي کې میشت کلاش خپل ځانګړی عبادت کوي او په قربانۍ یقین ساتي. بمبوریات د چترال هغه غریزه علاقه ده چې پوله یې له نورستان او کونړ سره لګېدلې. د بریر او رامبور په نسبت زیات کلاش په بمبوریات کې میشت دي. دغه خلک ځان د سکندر اعظم اولاد ګڼي او وایي چې سکندر اعظم کله چې په افغانستان برید کولو، نو د خپل لښکر زخمي پوځیان یې دلته پرېښودل چې بیا یې شمېر 0 تنو ته رسېدلی و. خو دا چې 4000 کسانو پکې اسلام قبول کړ، نو اوس د کلاشو شمېر 3000 دی. د کلاشو د آمدن عمده لارې کار کرونده، په کپړه لاسي کار کول، څاروي ساتل او د میوو بوټو کرل دي. د کلاشو د ژوند هر اړخ خپل ځانګړی رنګ لري، لکه د هغوی غم خادي، راشه درشه او میلمه پالنه. خو له ټولو نه لوی او خوندور رنګ د دغه قبیلې رسم او میلې لري. کلاش په کال کې 3 ځله په بیلابیلو نومونو جشنونه لمانځي چې له ډېرو هیوادونو ورته سیال بین راځي. د سپرلي په راتلو سره د مۍ په میاشت کې چیلم جوست، د جولای په میاشت کې د غنمو او د جوارو د لرلو په موقع اچل، او په دسمبر کې چاوماوس په نوم د کال تر ټولو لوی جشن وي. ډیر خلک کله چې د کلاش آزاد ژوند وګوري، هغوی دا مطلب ترې اخلي چې کلاش خلک بې لارې دي. نو دوی چې کله چترال ته شکر ته ځي، نو هلته د کلاش نجونې او ښځې تنګوي، ځکه د دوی په باور چې کلاش بې لارې خلک دي. د کلاشو ښځو او نجونو 3 ځلې په مرکو کې ویلي دي. هغوی وایي موږ آزاد ژوند کوو خو بې لارې او غلط کارونه نه کوو. او هغوی خپلو مرکو کې ویلي دي چې آزادۍ د بې لارې په معنا نه ده. د دوی جشنونه 4000 کلن تاریخ لري. کلاش هر کال د مۍ په میاشت کې د چیلم جوست جشن لمانځي. دې جشن لپاره کلاش ټول کال تیاریانې کوي، نوې کپړې، پیزار او کالي جوړوي. نر او ښځې په لوی میدان کې راغونډیږي، د ډولونو مخکې ګډاګانې کوي او خپلې ځانګړې مذهبي سندرې وایي. کلاش خپل مړی هم په ځانګړې طریقه رخصتوي. په کلاش کې چې مړی وشي، هغه په خپله خونه کېږدي. تر 3 ورځو د ټول کلي خلک راځي، د هغه مړي ته ډولونه غږوي او سندرې وایي. وروسته له 3 ورځو مړی په صندوق کې بندوي او په قبرستان کې یې په ډاګه پرېږدي، یعنې خپل مړي خاورو ته نه سپاري. پخوا زمانه کې به یې له مړي سره خپل سامان هم په صندوق کې کېښوده، ولې اوس ورسره د سامان ایښودلو رواج ختم شوی دی. د کلاشو داسې باور دی که چېرته دوی خپل رسم رواج پریښود، نو عذاب به ورباندې نازل شي. همدغه رنګ کلاشیان د اولاد زیږون پر وخت خپلې ښځې له کوره وباسي او د باشالني په نوم یو ځانګړي ځای ته یې لیږي، او تر زیږون پورې ښځې نشي کولی چې له سړو سره خبرې اترې یا ناسته پاسته وکړي. د ودونو په لړ کې کلاشو ته مکمل آزادي ترلاسه ده. کله چې هلک او جنۍ یو بل خوښ کړي، نو د سپرلي په میله چیلم جوست کې د زرګونو خلکو په مخ کې یو په بل لاس واچوي او واده وکړي. کوم هلک یا سړی که د خوښې په اساس په واده کړې ښځه هم لاس واچوه، نو واده به ورسره کوي. خو په هغې کې شرط دا دی چې دغه ښځې خاوند ته به پیسې ورکوي. هر څومره مصرف چې د ښځې خاوند په واده کړی وي، د هغې 1/2 به ورکوي. کلاش د دنیا قدیم ترین مذهب دی، کوم چې په یو وخت کې مذهب هم دی او ثقافت هم. د کلاش ژبې ته کلاش وایي. د چترال پر امن ماحول کې دا 4000 کلن تهذیب نن هم له خپلو رنګینو سره موجود دی. دا به د کلاش ژوند ته لنډه کتنه. ایا ستاسو د دوی ژوند خوښ شو؟ د دوی په میلو او کارونو کې مو کوم کار خوښ شو؟ خپل نظرونه مو په کومنټ کې راسره ولیکئ. که زموږ دغه ویډیو مو خوښه شوې وي، ضروري لایک کړئ او چینل هم حتما درسره سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو مو په لویو بخون کې خدای سپارم. د الله په امان.